بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم جاوید اقبال او تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمی. کچری تاسو لا د اردو ټایپنګ نه درځي نو د ټینشن هیڅ خبره نه ده. ډېر آسان طریقه کار زه تاسو ته ښیم چې اردو ټایپنګ به تاسو ډېر په اسانه باندې زده کړئ. څه طریقه کار دی؟ اول تاسو ګوګل کروم کولاو کوئ، جی میل آی ډي پکار ده چې ستاسو سره وي، او د هغې سره سره انټرنیټ پکار دی. دا کوم طریقه کار چې زه تاسو ته اوس لګیم کومه جی میل ته به ساین ان شو. امید لرم چې تاسو زیاتره کسان به په جی میل ساین ان او په دې باندې پوهیږي. جی میل آی ډي جوړول شو یا دا خو جی میل ساین ان شو. چې کله جی میل ته موږ ساین ان شو نو دلته کې دې سایټ ته زموږ ته دا ګوګل ایپس ښکارېږي. دا چې کوم دي دې ګوګل ایپس کې دننه بلها ایپس دي، او هغه ډېر زیات پکار ده چې موږ زده کړو. اکاونټ دی، سرچ دی، یوټیوب دی، دا نیوز دی، جی میل دی. دا ټول زه تاسو په ترتیب باندې کوم، او تاسو کایندلی چینل سبسکرایب کړئ. او تاسو په سبسکرایب باندې څه تاوان نه کیږي، نو چې څومره تاسو دا ګورئ او تاسو دغه کوئ نو زموږ حوصله افزایي به کیږي. نو د هغې سره سره به انشاءالله موږ تاسو ته دا نور باقي چې کوم لاندې ټولز دي دا به هم تاسو ته جی میل آی ډي بیا څنګه جوړیږي دا نور. دا ډاکس چې کوم دی که نه ګوګل ډاکس، دا د مایکروسافټ وړ په شانتي دی، دا د ایکسل په شانتي دی، دا د پاور پوینټ په شانتي دی. دا دې کار خو دا آنلاین دی. ښه، ګوګل ډاکس باندې مې کلیک وکړو. دلته خوالن ساتل نور څه نشته، او دا بلینک پیج باندې به تاسو کلیک کړئ او بلینک پیج به راواخلئ. دلته کې مطلب انګلیش، اردو، دا نورې ژبې چې کومې دي، هغه هم عربي شوه، دا نورې شوې. ابه کې هم تاسو لیکلی شئ والن سات له چونکې موږ څه کوو، موږ پکې جسټ اردو لیکو. اردو د هغې لپاره کاټ اټ وای ما ټولس ته به راشئ، وایس ټایپنګ ته به راشئ، او په وایس ټایپنګ کې به د دې نه تاسو سلیکټ کړئ اردو پاکستان. ها، اردو پاکستان یو سلیکټ، بس په دې باندې به کلیک کړئ. او چونکې دا ما آلریډي ما ریکارډ کړی، په هغې باندې له پاسه روان دی، مطلب د پښتو لیکچر ته جوړومه. نو دا خبره ما ده ته کړې وه، ما ده ته لګیا وم، ما ورته وی او د لیکل کول. نو ټیک ته به دې لیکلو کې خو چې که موږ اردو وایو داسې موږ به لګیا وایو به، یو دی به لیکي. اوس خوالن ساته زه ستاسو سره پښتو کې لګیم. دا چې کوم ټایم کې ما کوو نو هغه ټایم کې ما ورته دغه خبرې کولې، دا کومې دې لیکي، څه به ټیک لیکي او څه به غلط لیکي. بیا چې کومې غلط ولیکي نو هغه به موږ په ان پیج کې ټیک کو، ایډیټ وای کو. مطلب دا هغې کسانو لپاره بهترین سیز دی چې هغو ته د اردو ټایپنګ نه ورځي. بس دلته به ورته تاسو اردو وایئ، ټیک نه؟ تاسو چې کومه خبره کوئ که نه، نو هغه به دې لیکي، لګیا یې لیکي به. اوس خو تاسو ته ما وی که نه چې ما دا مخکې نه آلریډي ریکارډ شوی دی، یو پیر ما په هغې له پاسه د پښتو خبرې زه کومه لګیم درته. نو زه دی ما نه اوریرن ساتله دی چې هغه کومې زړې خبرې ورته ما کړې وي، هغه دی لګیا دی رایټ کوي. دلته کې لیکل لیکل چې وکړي په دې کې بیا دا خبره چې دا په ان پیج کې یا ان پیج ته وړو یا د ان پیج نه بیا کورل را ته وړو یا په ایډاپ کې ایډیټ کول، هغې کې لږ یو معمولی شانتي طریقه کار ته تخیمه، نو هغه هم بیا تاسو کولی شئ. زیات تر نن سبا دا دی چې زمونږ اردو ټایپنګ کې اکثر موږ ته ایشوز راځي، مسالې راځي یا داسې خبرې. نو تاسو بس چې کله څومره خبرې تاسو کوئ هغه وکړئ، سټاپ یې کوي. چې سټاپ یې وکړو بیا به د هغې نه بعد داسې وکړئ چې لږ یو نظر یې چیک کوي. لکه اوس دلته کې دا سټارټ چونکې ما دغه ځینې اغستی او جاوید اقبال اور میں بول رہا ہوں پذئی پھول، اور آپ دیکھ رہے ہیں اقبال ورچوئل اکیڈمی. اگر آپ کو ٹائپنگ نہیں آتی تو فکر کی کوئی بات نہیں، آپ بولتے جاؤ اور کمپیوٹر لکھتا جائے گا. نو دا سیکھی گی کنا چې څنګه منگا انسانان کله کله یو بل خبر صحیح وا نه ورو کنا شوری یا داسې مطلب مس انڈرسٹینڈ کو مس ریڈ کو دیو بل خبر. نو دسی کمپیوٹر دے دیم کله کله یو منگو تا یو سوائی دے بل سولی کی یو زمان پاگی خپل اردو کی پاگی ویلو کیم نگئی. بیا با داغی نباد چکل تاسو دغه دا جی میل گوگل ڈاکس تا خبر ختم شینو دا انکوٹ تو ان پیچ برا شایدیتا دا یوازې د دې لپاره نه، نور سیزونو لپاره هم ډېر زیات کار سیز دی. بعضې نه اردو ټیکسټ چې کوم دی هغه ان پیج ته نه جوړ، هغې لپاره هم دا ښکلی سافټویر دی. خو آنلاین دی که نه، آنلاین یو ویب سایټ دی، په دې باندې تاسو کانورټ کولی شئ. ډایرکټ ان پیج ته نه پیسټ کیږي، دلته به راول راوړئ او په دې ځای کې به یې پیسټ کوي. دغه کوم لیکل چې ما کاپي کړو که نه، نو دا وګوره لیک لیتا هو که نه جاوید اقبال دا ټلر کوي دي سټلر کوي یا ټلر کوي څه پکې ګډوډي هغه ته ټیک کوي که نه. که دلته نه ټیک کوو چې په ان پیج کې بیا ټیک کوي. خو بهر حال
داسې ځکه نه چې لږ ډیره خو د ان پیج ټایپنګ از د کول ضروری دي هغه وجه دا ده چې کریکشن هم ته په دې کې کوي کنه هغه لپاره هم تا ته د ان پیج ټایپنګ ضرورت پر راځي او بله خبره چې دا آنلاین دی مطلب انټرنیټ ولا ضروری دی جی میل آی ډی ضروری ده دا کنورټر ضروری دی نو ټایپنګ تاسو اپلاین چې کله خپل کار کوئ نو بس ټایپنګ هر ټایم کولای شئ د اردو ټایپنګ څه دومره ګران نه دی خدل تلاند یو کوډ ورکړی دا کوډ بولی کوي او داغه نه بعد به دا کنورټ کوي چې کله دا کنورټ شي نو بیا به دا فایل ډاونلوډ کوي دا کوم فایل چې کنورټ شو دی به په یو لوکیشن باندې سیو کوي په ډیسکټاپ پې موږ سیو کو او نوم بوله ورکو سوات اے ٹھیک شو جی سوات اے ډاونلوډ او دا به بیا کلوز کوي د دې کار ختم شو جی میل او دا کار ختم شو دغه کمپاین چې تاسو د سوات اے په نوم سیو کړی کولاو به کوي داسې ګډې وړې کرخې برخې به تښکارېږي دا به ټول کنټرول اے یعنی سلیکټ آل کوي کنټرول اے سلیکټ آل دپاره دی ښه بیا به څه وکوي بیا به کنټرول سی یعنی کاپی کوي چې کله کاپی کوي نو بیا ان پیج کولاو کوي نیو فایل راواخلی اوکے کوي او په هغې کې پیسټ کوي پیسټ شو اوس د دې فانټ سایز چینج کول د دې فانټ سټایل چینج کول خو د ان پیج هغه زړې خبرې دي او په ان پیج باندې زموږ لیکچرې آلریډي روانې دي دلته که تاسو خیال کوئ نو دغه د بول په ځای فول لیکلی دی که نه د بول په ځای پول لیکلی دی اچھا اور آپ دیکھ رہے ہو اقبال ورچوئل اکیڈمی مطلب سر زمنگ اردو کے مسئلہ دا او سب دمنگ صحیح نیو ریکگنائز کری خو یو ریزلٹ تیرا گئے د دې سره چې څومره مستاسو وخت کیږي که نه بیا به تاسو هغه پخپله باندې هغه اردو به ورسره هم ټیک شي او دې سره به عادت هم شی چې یاره او بیا چې کوم ځای کې کریکشن کول غواړي هلته کریکشن وکړي او بهتره خبره دا ده چې اردو ټایپ یې موږ زده کړو اردو ټایپنګ زده کړو دې کې اوس تا کم ایرر شي راغلی اور کمپیوٹر لکھا جائے گا ٹائپنگ نہیں آتی تو فکر کی کوئی بات نہیں آپ بولتے جاؤ اور کمپیوٹر لکھتا جائے گا نہ داغا پہ کوس بزل راغلے دے لیکن اس کے لیے آپ کے ساتھ انٹرنیٹ کا ہونا ضروری ہے وسطہ خبر ہے ٹک لکھ لیجا جی میل آئی ڈی کا ہونا ضروری ہے جی میل آئی ڈی غلط لکھ لی ہونا ضروری ہے ہے بپیرے دے خا نو دغا بپ کے ٹھیک کو اگر یہ نہیں ہوگا تو آپ نہیں کر پائیں گے کہ چلی تاسو سر جی میل آئی ڈی نہیں اور تاسو سرا انٹرنیٹ نہیں نو بیا خو بدا دا کم طریقہ کار چیز تاسو دوست لگے ما دا بیا ممکن نہیں چوشی نو بس دا زمنګ دا تیار شو د وس د دې کې کدا بیا کورل راته یا نور سافټویر ته هغه لپاره آلریډي زما یو لیکچر تاسو ته ما اغستې ده په دې باندې هغه لیکچر هم تاسو وګورئ کاغه تاسو قتل غواړئ چې د ان پیج نه به کورل راته څنګه غمنګ کو لیکل وړو نو دا بار ځای کې زما د تصویر چې سره یو کر خراشي باغې کرخه باندې تاسو کلیک کړئ نو هغه لیکچر به کولاو شي چې د ان پیج نه کورل راته لیکل په کومه طریقه باندې وړې کیږي او څنګه بیا فارمیټ کیږي ها او مهرباني وکړئ که تاسو لږ هم د دې نه څه زده کړي نو لایک یې کوئ سبسکرایب کوئ او شیر یې کوئ د خپلو ملګرو سره تاسو په دې باندې تاوان نه کیږي او زموږ حوصله افزای پی کیږي د کتلو یو جهان مننه الله مو تل خوشحاله او آباد ساته خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ الله حافظ